تاسو یې سمو چوخولې باسو له سوارو جه پیرلې باسو دا خو ګاډیا گاډو دوه کلی ولا نه ګاډیا گاډو زړه چړي دي بس بدري هغه به درته نور زیات نه سوګل یا هغه شاه ورته وایا هغه ورته مدي خان چې یاره خو چاته چې سم ډک نه وي خلک چنګو پورې چې لګ نه وي خو خو دې رمتا خو سره سړي کار دا اکرام دا خو ګاډیا گاډو دوه کلی ولا نه ګاډیا گاډو زړه چړي دي دا دا ډاټسنی اډی ترې شي مدیا خان او ډاټسنی ورته ته ګیر کله به مدیا وزو مشتن به وزو که غرمه وزو خو نه طریقه پورې المر پریوزي چې تیاری جو لاړی وزو تاسو یې سمو چوخولې باسو له سوارو جه پیرلې باسو هغه ورده مدیا خان چې یار خو چاته چې سم ډک نه وي خلک چنګو پورې چې لک نه وي اله طریقه پورې مالارو راځه مسو چې ټول ټاک نه وي ورجو وردرو مالته نور کښې نو ګلان کوټو ورجو وردرو مالته نور ناستی ګلان کوټوال یا تور ناستی هغه ورته یی دلته اوس د اینا پورته یی چې راجا گاډا چالی سا سمکو لږ به دیوال ته چرملیا سمکو چې مدی خان ته تیاریږو تر څو دورې به تا ما سودا سمکو ای په کور یې غم پرېوځه ګوڼه مې چکړې ای ته ګیر هغه سنه مې چکړې هغه ورته یی گاډا گئی چې تا چې به کوزه په دکان پاتې یي له تا خو هر وخت سامان پاتې لکه چې څرنګه له تا پاتې یي داسې یې موږ له نور خان پاتې یي ورجه وردرو مه لږ به تیز ورجې سترګې دې پټې دي په میز ورجې بس دا گاڑا ہے گاڑا ہے گا اور چند رہا ہوزی نا آپ کا تو گنو پر لڑ سی وزد ہے دا پکوڑی نا پیزن دی سموسی سر سموسی نا پیزن دی دا خونہ ویشا دے چے اگر تا ورشی دکاندار تا چے تگیر دا خوشاور پکوڑی را کا تگیر استاز تد بدری را کا که مثالا ای خو پیوایا چوا چند رہا ترخی چرنگ چا ترخاو ترخی چند رہی مثالی را ترخی چند رہی مثالی را ای چې تګیر ورته چې د غوړوري پکوړې راکا تګیر استاد ته بدرې راکا که کټایي خو پیوای چوا تر خاص اندرې مثالې راکا که خواندې را کړ بیا په نورې راکې تګیر چې شلو روپو بچورې راکې بس دې ټیم شه دې را غټ چې اډې تر غټ چې غاډا یاګه اینا پر اوره چې ګونې مندلی مدی خان ورته راجو ته تور ولې سوارلې ورخیزو سنباله وخ په لیکارې ورخیزو یو ګوتې جای چې په شپری نژدو چوک په پیدان چوک په باډې ورخیزو دوه کسانال دوه کسان راځو سو کوزه ټټ کښینو راجو والے ته په سیټ کښینو او با سیدا باندې سره ورخیزي یو بل کس د په یو دین هغه په شنازي ګاډه هغه ورته او چرګا دغه قوتو ناس دي سترګې دې پټې دي ودنه ناس دي الیش کې در سم سکایا جای را کته ته بیا چې په خره ناس دي خدای دې خوار کس باندې څه چری اره کیو ته ګورې ته ګورې هر وخت ودو دې یا خدای دې خوار کس سړای څه چری هر وخت ودو دې زمندا څه چری هغه اکرام نه راځي اکرام دا یو راځي نه سم اوس بیخي ختم خو نه دا ختم خو بالته واشي بیا ګوډي سړک ته با ګوډي سړک دا خو یا واغه چې خو نه دا په شوز ډیر دی هغه بیا ته بیا دې کې څه ختم کم دریا دې شي بس جاپسې جان ګوډي سړک ته راستن چې راورځي یا اکرام بالکل دا اوس بس دا ته اوس غسل شخص او دا به ورځ بیا به